बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतुनको जो मुजफ्फर शायम और नन मौजूद यम द तहसील बरीकोट इलाका कोटा की ग्रानो कतुनको बदे इलाका की प्राइवेट स्कूलों की योद्वा नुमोड़ी नमूना उची डीसीएम स्कूल सिस्टम कोटा और इस्लामिया पब्लिक स्कूल द समुदाय रासिदा सी और उची द गदवाना स्कूलों ची कम दी द वस योशिविरी नन मुंग मौजूद यू द सियाम स्कूल सिस्टम कोटा की और जमुन सरा ददे स्कूल डायरेक्टर ची कम दे अगर सरा मौजूद दे उ सरा बदगे हवाला खबर या तरीका ची सदा सी ज़रूरत पेश हो ची द गदवाना स्कूलों दुई पमंस की मर्ज करी दी जिन्हें से पखपल प्रोग्राम की तस्तो हर कले वायो खुशालो से आबाद से दर तो वही डायरेक्टर साहब ची सदा सी वजह हुआ ची तसु द गदवाना स्कूलों ची कम दे दे दादा यो बल सर मर्ज करल और वस्त दे स्कूल नुम सदे जगह चागा इस्लामिया और द सियामो नु बदगे हवाला रहता हुआ है ची जमुन कतुन कुता लग क्लियर शी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अवला टुल कतुन कुता द तरफ हर कले अस्सलाम वालेकुम असा कि जमुन मकसद दाओ ची कल जरा लम दो दाम पा मुकबा इदा स्टेप अगसल वक्तो जी ददी दफारा ची हर कला ची मुन कला हाई क्लासेस 8 9 10 या बहरहाल 9 10 ची कला मुन बोर्ड एग्जाम वर्को नो मुन तो बदा तकलीफ ढेर ज़्यादा हो ची माशुमान बा मुन दीजी की नो चतकड़ा कला नवी कली की कला बुहा की कला बरीकोट की मुख्तलिफ स्कूल्स की ची कम देना आगे की मुन बोर्ड एग्जाम वर्को नो आगे वक्त की माशूम बनी हुई द बोर्ड द एग्ज़ाम यो खपल प्रेशर हुई बल चिकला माहौल तो चेंज शी नो आगा बा इंतहाई अगदा लगा डबल मुश्किलात होता शोलो बिया चिकला मुन बोर्ड सर रास्ता उकला द खपल हाल मुताबिक ची तासमु त हाल राके और जमुन माशूमान वाड़ी ची आगे पद खपल माहौल की पे रिलैक्स माहौल की एग्ज़ाम वर्की ना आगे बाद पारा मेन चिका मसला वा आगा द स्टूडेंट स्ट्रेंथ मिनिमम 40 स्ट्रेंथ आगे त पकारो तो द आगे बानी चिकम दे न जमुंगा बराबर है दो न द इस्लामिया स्कूल बराबर है दो तो द आगे द हवाले से चिकम दे मुंग बिया आगे द रिक्वेस्ट को आया मुंग द दोना स्कूल न द शियो बल्कि मर्ज को चे पागे की जमुंगा स्ट्रेंथ हम मौजूद योशी बिया बस्टेन मजबूत शी अमु तब हाल वाले जिकम दे बोर्ड वाले खपल हाल रखी आगे हाल सर जिकम दे माशूम चिकम तलस 15 साल या 12 साल मुतफिस रा कड़ा दे कम अज़ कम तो था चिपा लास्ट के बमुंगा गई थी उदसी माहौल प्रोवाइड को स्कूल बहुम खपल हुई क्लास 4 बहुम खपल हुई ड्यूटी वाले बहुम राजी जंग अलाका की नो माशूम दा दे आगा बिया द बोर्ड द एग्जाम ना या द नुम ना आगा ये रहता है द आगे दड़ना उसी तो इंशाल्लाह उम्मीद दरबा दे चिदा द कोठे द फारा यो डेरा कुल खबर दा चे जमुन बच्चे पा प्राइवेट स्कूल के बे सबक हुए बिया पा आखिर की लाड़ा बरीकोट था द गाड़ी तक रहा तक वो आगमों पे रस्ता तकलीफ दे हो बिया माशूम पर गाड़ी की राजी अगर सके कम तरफ तलाड़ो मुख्तलिफ मुश्किलात बरातला बारानो रोग अनवरो नो उस चिकम दे हर यो पेरेंट तबा यो हम माहौल मिलावी की अगर तब खपल कोर की दन यो खपल हाल हो दसे किस्म स्कूल मिलावश ठीक अस्ताजो द खबरें मकसद दा ची दे मर्ज असल मकसद द खपल हाल अगस्तो द स्कूल चिकम नूर इंतजामात ती आगा बेहतर कोल द पर हो मेन मकसद चिकम दे अगस्तो हाल मकसद दे बिल्कुल जम मेन मकसद हाल हो खुद दी सब यो पैदा बल हमरो वतला लेकिन कल स्ट्रेंथ कम हो नो हर इंसान तो पता था माशी मसले हर छा तराजी तो आगे टीम की बबिया मुंगा हाई क्लासेस की तवज्जो बमुर कोला इंतहाई और आगे लेवल मनोर को लखम ची उस वर्को उस पेकिदा फेदरो वो तला ची मुंगा माशुमान टोल सेकंड टाइम पूरी कोल मतलब स्कूल बा 4 बजे पूरी भी आगे की चिकम दी बिया 8 9 10 बांधी मुंग स्टाफ हम डबल क्लो सहार यो इन मॉर्निंग की हुई और बिया चिकम दी सेकंड शिफ्ट तो जुदा टीचर्स हुई बिया पागे बने कंसेप्चुअल क्वेश्चन सुनो डेर मसले पे किदा से जी अल्हम्दुलिल्लाह माशुमान दफारा डेर असर तैयार आला पागी बला कौन तक बोझ राजी खो पैदा सिर्फ और सिर्फ दागी पेरेंट्स तोजी कम सोच आखपल बचेरा लेगी तो इंशाल्लाह उम्मीद दर बदे चमु बाद आगी सोच आगी तो पे प्रैक्टिकल शक्ल के हो इंशाल्लाह ठीक डायरेक्टर साहब दारा तो वही छी सियाम स्कूल बमुंगा कतल छी द दुई द तालीम सरा सरा नूर एक्टिविटीज़ चिकमो आगा हम डेर ज़्यादा वस चूँकि इस्लामिया स्कूल हम तासु दे सरा मर्ज को तासु द माशुमान तादाद हम ज़्यादा शो नो आगा एक्टिविटीज़ बोस हम दागा सी जारी द एक्टिविटीज़ द हवाले सरा
लोकल सोसाइटी کې مختلف کوېشن ایراز کیږي سو کوئی ایجوکیشن باندې فوکس کم دی کو کریکولم اکټیویټیز باندې د دې کنسنټریشن سیوا دی بهر حال دا هیڅ قسم د سی خبرې نشته دی ایجوکیشن سیستم زمون چې کم دی لکه باقاعده موږ د پیرنټس سره خپل ډیلی باندې کم کار کیږي بورډ پکچر هغه شیر کوو واتس اپ ګروپ باندې د دې علاوه چې کوم دی مونږه باقاعده ډایري ورک ډیلی پیرنټس ته ورکو چې پیرنټس دا پته لګي زما ماشوم ته کم کار پاول شوی دی بیا کو پرس کې د پیرنټس چې خپل بچی سرکار نشي کولای یا ماشوم ته دروغ رشیا وي نو هغه ماشومان د پاره بیا مونږ سیکنډ ټایم نه استعمال چې کله ماشوم زیدو داغي سره باقاعده فیډبیک کی د ټیچر چې کوم دی رپورټس دي د هغه رپورټس مطابق ماشوم چې کوم دی بیا مونږ باقاعده یې سارو او سیکنډ ټایم کې سره کار کو چې کله دې کار وکي هغه بیا د سکول نه خبره هته باندې تلی شي د هغه سره چې کوم دی د ایجوکیشن نه بعد چې کله ماشومانو کې مونږ په یو بل کې کمپټیشن یا ماشوم روچتو د هغه لپاره موږ یو اسانه طریقه مونږ تیوا دی مونږ چې کوم د سکرین تر مخامخ هول چې کله ماشوم ته پته لګي چې سکرین ته زړه مخامخېږي نو د دې سره ډیر ماشومانو کې چې کوم دی هغه د مخ کې تلو کوشش شروع کړو او ډیر وړو سره روچت شول او د کې یو ایډیشن خبره ده سیده چې سکه چې کوم طریقه مونږ وکړه مونږ د نصاب د حواله سره به خبرو کو چې زمونږ نصاب چې دین هغه زموږ سره په انګلیش کې دی مطلب ساينس مو سبجیکټس مو او انګلیش مو یا نور دسی یا اردو شولا مونږ سکه یو بل سټیف واغستو چې کم ماشومان فی الحال ټول ماشومان د نشو رسیدي فی الحال مونږ یو 50 سټوډنټس ټارګټ کړی دي چې هغه به ان شاء الله within 4 months with an agreement څنګه پښتو کې خبرې کوو هغه ان شاء الله د سي حال څنګه راوي چې هغه په انګلیش کې خبرې کوي صحیح بیا غوي ته سټډي کول بوک لستل او دا هر څه کې چې کوم یو ته مزه ورکړي چې یو بوک ریډینګ کوم څه کومه خو د سره چې کوم دی لکه اوس پلی ګروپ نرسري کیږي په دې کې دا پلی ګروپ نرسري والا چې مون کم ټارګټ کړی دي نو دا به ان شاء الله را روان کال به تاسو ګورئ چې 100% بدی باندې موږ صرف ډرایینګز کوو اے بی سی وغیرہ دا ته بالکل مون ختمو صرف په دې باندې انګلیش لینګویج کوو چې کله دی یو شی زده کینو الله رحم دې بوکس هم په دې دا کې دي په زمان کې دا د ډایرکټر صاحب چې یو میسج زمونږ هغه کتونکو لورګي کم چې بده خبره کنفیوز دي چې سیام دی او که اسلامیا دی د چا بچي په اسلامیا کې دی هغه به سیام ترازی او که د سیام بچي چې کوم دی هغه به اسلامیا ترازی دغه کنفیوژن لګلري کوي خلکو او کستاسو سم میسج وی د پیرنټس لپاره یا زموږ د کتونکو لپاره نو هغه تاسو زموږ د سکرین په ذریعہ ورکول شي پیرنټس لپاره زما له طرفه یو ښه میسج دا دی اول به زه د سیام او د اسلامیا په نوم باندې چې کوم دی وضاحت وکم اصل کې سیام او اسلامیا نیم یو ایشو نه دی خبره مې دا چې یرا ایڈمن بلاک څنګه دی بیا په ماشوم باندې ټیچینګ سټاف څنګه دی دا غي سرکار څنګه کیږي دا غي ډیسپلین څنګه دی ناست فاستا ماحول دا هر څه چې کوم دی مین شیزونه دغه میټر کوي نیم چې کوم دی د میټر کوي نه موجوده صورتحال کې دا څه شی دی چې زموږ سره سیام سکول تیر شوي 15 کال نه په ایچ اس سی په لیول باندې رجسٹر دی د کالج په لیول باندې رجسٹر دی نو موږ اوس آینده نیکسټ سټیپ چې کوم دی هغه په خپل لوکل علاقه کې یو کالج هم پرووایډ کوو د خیر سره نو هغه د لپاره به خامخا مونږ بیا سیام نیم استعمالو د هغه نه علاوه چې کوم دی د پیرنټس لپاره میسج مونږ به همیشه پیرنټس راشي مو ته خاندو کې دې شي ډېری خبرې داسې چې د بچي په باره کې مونږ ته پته نه ځکه زموږ ته نظر کې خوشپږ 200 ماشومان دي او هر بچي ته رسیدل او د هر بچي ذهن ته ورسیدل دا زموږ لپاره انتهایی مشکل کار وي کوشش مو خپل کوو خو اکثر په کیسو لګ ډېر پاتې شي نو پیرنټس لپاره خدا میسج دی چې تاسو راشئ د سکول تاسو دی تاسو په پیسو چلیږي د تاسو بچی لګي سبق وي او تاسو کم امیدونه د خپل بچو نه ساتي او لکه چې کم دی دغه د کامیابی د لپاره کم دعاګانې دي تاسو راشئ د سکول کې ډېری خبرې بداسي وي چې هغه څنګه په نظر کې ني تاسو به څنګه سره شیر کړئ او هغه شیزونه به مونږ بیا تاسو په بچو باندې امپلیمنټیشن وکړو باقي چې کم زمونږ د طرفه په ماشومانو د نو ان شاء الله امید در بده چې تاسو 80% چې کومې ذمہواری دی موږ اخلو 20% کې چې کم دی د ماشوم یونیفارم شو دا بیگ شو دا بوکس شو دا اټینډنس شو نو ان شاء الله تاسو دا کوي باقي د ماشوم د کار غسل هغه یو خاص لیول تر رسول
او ان شاء الله په معاشره کې یوازې سبق په لیول نه اخلاقیات په دروبانی دا مونږ ان شاء الله کو چې خل لیول ته ورسو ادا زنګ سره ان شاء الله وعده ده. ډیره مننه ډایریکټر صاحب. جی ګرانو کتونکو دا د سیام سکول سیستم کوټه ډایریکټر جنید صاحب چې هغوی تاسو ته د دغه سکول اسلامیه سکول او سیام سکول چې کوم په یو بل کې مرج شو نوم به یې صحیح مخکې ارادې سړي د کالج هم اراده لري په هغې باندې هغوی تاسو ته خپل وضاحت وکړو. زموږ دغه کوشش وو چې د علاقې د خلکو د ذهنونو نه دغه کنفیوژن لرې شي. تر یو بل پروګرام پورې خپل کوربه مظفر شاه بچله اجازت ورکړي. د لوی الله په امان.